کوله نو د اختر خوشحالي نه خدیم دغه ډیره مننه دا اخري کې راته نظر کړم ها صحیح خو دې نه شروع کوول سندر ام دې را وړې ها او بيغه سندر ام دې را مهرباني مهرباني او ظفر الله زلاند وای کاکر سیب تاسو ته وای د پښین کلی سرخان زینا ګلګل کاکر سیب تاسو ته او قدرمنی سمینه سنت سپیشل سلامونه وړاندې کوم کاکر سیب ته سومره زه شپږ فټه د افغانستان څخه ګور ما درته وویل نن ډیر مقدس خلک را روان د افغانستان څخه د کابې ټلیفون وا کابا افغانستان ته لاړه ستړي مسه او په خیره بخیر راغلی کابا السلام علیکم وعلیکم السلام نو می سما خسته دی کنه ګمان کوم د ټلیفون کې کاته سوا کابه تا خو راته سم غوونه کو دا ولی خالی سلام دی ویلو بس نو دا سره دغه نه بل سه افغانستان ز به ډیر ګرام پیوځي چې هلته کې لاینونو مسله هم دا ټلیفون لاینوم دومره باوري نه دی هغه کټکیږي صفه لاینونه نه نو دا محترم چې فیسبوک پیغام راستول چې ولته څومره ظفر الله زلاند وی کاکر سپت سومره بس خلی دومره پښتنه کړه بس پښتنه هم دغه کړي د نور سلامونه ویلی زه شایم شکر دی الحمدلله تا چونه واجه بس دا چې تاسو کومه پارسي ویلا یو بل به پوه شي پوه نه شوم ها نو نور پیغامونه چې روان دي فیسبوک باندې دا به هم شامل وو ګوره دا او فیسبوک باندې هم زمونږه پروگرام راغی ښه ډېر قدرمن اوریدونکو او لیدونکو فیسبوک باندې هم د خبرونه تاسو لیدلی شئ از موږ ته لګ لګ وخت واغستو خو مسله وا په دې وجه باندې نه راتلو خو وس تاسو کتلی شئ ډېر آیت درست آیت بالکل او تاسو پیغامونه به هم وس چې څنګه څنګه را روان دي نو دا به په پروگرام کې شامل وو او ټلیفونونه به هم تاسو اخلو او سندري ته به هم ځکنه کاکر سي سندري ته بنه زو سندري ته بځو خو سلمو چې ماته نشر نو زګور چې ما په ژغه سندره غوښته کده بل چا نه نست مهرباني تاسو په غوږی نه غوښته ګوره زه سټوډیو نه وځم پاسې دوه پاغه کې نه موټ کې نه ما سندره واورو د چا د دا ورته وای یو رب د هیل ټلیفون واخلو یو رب د هیل راغلی ستلی مسې راغلی هیل په خیر راغلی وای چې مینه ده له تا کاستو واورا څنګه بیا و وای چې مینه ده له تا کاستو واورا سمینی دا د کله کستورا غنی شایس کی دی سال نستورا او خیر که نسیر در نسوزی دی هم خیر که نسیر در نسوزی دی هم خو سات سمینی دی لور دستوا واو واو کیا بات چشمون هغه کما خات صور تو د چشمون نظر مات کما او چې نظر نشي نه چور ټاک کنه چشمیه پمیان دوه ځای د ویستری کې شپه په یو خو ده بیا به سرشیشه زنجوري سي هلا په سیمه چرته ګرځم چې چشمی دراله نظر یې او بس نو د چشمو د چشمو کوم اتاو مو کنه چې چشمی خو یې ځان سره نه وینم دا ګوره دا هله اسې یو خبره درته وکم وای شایسته خلک له شایسته او څخه کست نه کوي کنه نو ته شایې په خیر یې شایې ونه تا شایې نه کست نه کوي نه زه خو هیڅ کست نه کوم نه موږ خو کست نه کوو سي خیر دی په یو بل ټکو نه کوو تکونه هغه رنگ تکونه نه لکه از موږ ته چوي سي ټکان یو کړ هغه نه شي د معنا دا دغه دا سی نیوکی او پر بل یعنی هغه څه دی په زړه کې چې سره شي کنه په خلو ورته سپا وایو په زړه کې نه ساتو دا خبر په زړه کې نه ساتو اوس موږ نو جنگ هم دغه نه دي تر دې بالا جنگ نستا ای مړ از مخور خستان جام او دې سپا کوم د سلام نه کوي سلام مهرباني نو هله د اختر د موضوع باندې بس وای اختر د پاره ستیاره کړې ده امانه ریانه خبره وکړه کنه چې په یو خو مو بوټ وی او په بل باندې نه وي نه نو باور وکړه چې کله کله دا چې شیبم نه اختر په سر راشي دې کثیره لوی اختر وکړه نو زموږ نه ورته هم څه پلی هر څه ورکشي کنه نو دې اختر خو را روان دی بس په دې په خیر دی چې کنه زه خو ولا چې د دې او المنزل نستلی شما کنه بس یو د اختر ورځې نو بس که دوه درې هفتې اوس لمانځه میلمانه در کې راځي او خدمت یې کوه کنه
خوزه وام یو د اختر ورځ نه کنه ما ورغه ز اختر د مونږ نه لازم کنه نو یو د اختر ورځ بیا بسیر شي و یو مقاس اختر بس د مونږ زیر کړي دی کنه خو زما په شان به خپل ګنل منځله خو بیا چې ګور سر به چوي نه خوړلې یا وسر چوي کنه چې کنه نو یو د لخص یو سړی ورازي کنه او نه داخو مطلب دا هغه خبرې دي چې موږ ور باندې خبرې وکړې نو البته تاسو کوم خبرې وکړې خدای دې وکړي چې سلمہ ترین وسم په پوسی چې دا خبرې موږ نه کوو دې په خپل کوي ډیره مننه هله کور ودان او وسم را سره سندر د ابراهيم جان په ژغ تیار ده کدي خوش سي شفي سر ده او ابراهيم جان سندر خوش وکنه کاکر سي وای زله تر اوسه پوری حالت ګرځم او بس کاکر سي ګور علاجم کوي ښه نو سمینه تاسو خبر نو خلک لګي خبرې کوي کنه ښه دومره ډیره خبرې خو نه کوي ګور د سندرګاړو نمونه درا باندې هیر کړو شفی سر په ژغ د خوږه سندره هم تاسو ټول لپاره در په کلاندې می خلق از ما مېن وې وزړ گئی خوشحال کس ما مېن لاس می فرېش نه وته کې ته چې نشګې وې دې کوم زړګي تچینی شه هیڅ دې کور نه خرابې شي مخشکارا که آګه صدر کې شي مخشکارا که from the slummy دا د وی او ای دی واخ فارونه ده که موبایل فون آیپاد یا کمپیوټر در سره وي نو وی او ای دی وا په انټرنیټ هم کتلی او اوریدلی شئ
خطه دا voadynews.com هیری نکری. دا د وایس په کومه روان ده که سهار په خیر خبرونه تل واشنگتن ډي سي څخه غواړی استا او د بي بي شيرين خبرونه ختمه شو کنه. بي بي شيرين خبرونه نه ده ختمه شوې خو فیسبوک باندې پیغامونه ډیر روان دي. ښه خلکو چې ولې د چي خبرونه شروع شو نو بس یو هغه شروع شو پیغامونه باندې وار نشته وس ډیر ښه خبره. باشا خان شوای چې د روس د خار رستوب نه دوانو ته سلام وایم. د پښتون په غم ډیر غمجن یو خو ډیر بې وسه یو. زمونږ دواګانې هم ستاسو مدد نکری. د چا په غم؟ د پښتون په غم. خو ډیر ظلم لاسونو ډیر ظالم لاسونو کې لوبه گئی. ښه احسان فاریاب یا دی غزنی یا دی او هم کابل بالکل احسان د شانګلی نه ډیر ښکلی پروګرام روان دی. کراچۍ ته روان یو ګاډی کې. کاکر صاحب او خورکی هله لرم چې خبې مهرباني. بالکل شی او ش سفر درته غواړو. ډرایوینګ په پام کوي او خدای دې وکړي چې په خیر ورسیږي او ډیر په احتیاط. موږ غواړو چې ستاسو سفر په خیر وي او خوندور وي او چې موږ اوري او دا سیدی لکه موږ چې هم کراچۍ له در سره وایو. بالکل نور احمد مستی مکرم اورگزی او د دین علاوه عطا الرحمن خوشحال خان ضیاءالدین داور خاکسار آسترول وعدت خان تنگی جمشید خان او اظهر بابا افغان محمد عرفان الله حضرت الله محمد جانان عارف وزیر محمد او حامد شفق نیکبر الله لحد خان بابر شاہ شاز مکرم اورگزی وحدت خان تنگی خماول محمد ولی امین ترین او د دین علاوه نور سمره چې وريدونکو ټول سلامونه وایي. وعليكم السلام. ګیرویدا وزیر نوم ما ګیرویدا جی ای آر دی کنه. قربانی د پارا د سارو میلے په بیلابیلو سیمو کې لگی دلی دی او د سواد سرخار منګوره کې د سارو غټه میله لگی دلی ده. دغه میله کې چې د خرڅ د پارا چا ساروی راوستي دي نو وایي چې سکل زیات خلک ساروی نخلی او د خلکو قوت خریداری کم شوي ده. د کانجو سواد د سارو یو بیپاری اسمت وای چې د ډیرو ورځو نه مودې میلې ته سروي راوست دي او خلک ته پوسټ ډیر کوي او اخلي نه. دلته را د مونږ شاله مورز د سروي را سره ولړ دي او بس هغه ستوګا ګونه ته پوسونه ډیر دي هغه ستنيشته او مونږ هغه ستیم ګران دي پنجاب نه یو دینه بل دینه راولو ولته ریټ سوک نه کوي وای ګران دي. میلې ته د قربانی د پارا سروي اغستون کی وای چې سکال سروي ډیر ګران دي. میلې تر هغه علي شوای او وړو کې سخی وی دغه وی دغه چې دی 55000 شپېته 1000 او دا یو کټه مو کتن دغه 95000 روپیه لکه د غریب سړی د وس نه دا شی بس بار وته لري. نن سبا چې دی نو لکه قربانه د حد نو وته لري. دغه میلې ته د سارو اغستو د پر راغله عبد الله هم د ګرانی ګیلکای او دلته په میله کې نن چې کوم راټونه دي نو په دې ریټ باندې اغسته خو ډیر مشکل دي ځکه چې ریټ ډیر زیات تیز دی. معمولی ساوری تپوس کې د دې سخی چې دین ورګل بچا تپوس کو نو سلویخ زره وي او چا به وکم سلویخ وي چا به درې کم سلویخ وي. نن چې موږ تپوس کو نو سو 55 وي سو 55 وي. د سواد په حق له د نورو خارونو بیپاریان وای چې ټول صبح کې سواد کې ساروی ارزان دي. د میلې د چارواکو تر مخې د سواد په دې میله کې ګډ یا پیسا د لس روپو نه تر 15000 روپو پورې میلاویږي. د غرنګ سخی یا جوټه د 25000 روپو نه تر 30000
عام سروي د سلويخ زرونه تر شپیتو زرو او غټه میخه یا سنده د اتیو زرو روپو نه تر یو لک شل زرو روپو پورې میلاویږي. سواد کې هم د قربانۍ د پاره د سارو د اغستو او خرڅولو سره سره د چوړکو ټوکونو دوکانونه هم ځای په ځای لګېدلې دي او خلک د قربانۍ د پاره چاړي چوړکۍ او نور سیزونه هم اخلي. فیاض ظفر، وایس اپ امریکا، ډیوا، سوات. دا موسمی قصایان چی پیدا شی کنه ولی جده قصایان خو هم نه پیدا کی کنه خصوصا په خاریو کې زپ قصابان کلو کې خو خلق په خپل اکثر ل زیات کوي کنه پښتنو په سیمو کې خو په خاریو کې خو چاله چلم نه ورزی بیا وختم نه نور کارونه هم ډیرینو په خلق په قصابانو پسې ګرځي. دا موسمی قصابان چې پیدا شي کنه د دوم خیمزي په دې ورځو کې کنه او چې چپای لال نه کی ورور بس دې خیال ساتي. خو زه یوره بیا هم دا خبره کوم که درمنه اوریدونکو ته یو خدای دې سرو په اړه باندې موږ مرکه لرو چې د کانګو وایرس څخه څرنګه ځان وساتي. دا یو خبره. بله خبره دا ده په هغه کې به تاسو دا هم وایي چې غوښه باید چې ښه ډېره وویشول سي کنه هغه یو خاص ټمپریچر وي چې پر هغه باندې وویشل شي. زیاتره هم پښتانه دا رنګ کوي خو په ځینې ځایونو کې دا د کباب غوښې چونکې هغه رنګ نه یې پخې کنه داسې نیم کوشتی نو هغه سره دې ډېر احتیاط کوي. او د لکه څنګه چې هم کائنات خبره کړې وه فریجونه باید ډاک نه کړو هم په دې غوښو باندې کنه چې څوک حاجتمند دي هغو ته ور ورسو. او بل تر اختر له مخه باید د دې تیاری وسي چې دا څاروي حلالوي نو د دې د هغه چې کوم ګند او چې پاتې شي هغه چې د خېټې نه د نن راوځي دغه د څاروي نو هغه به چرته غورځي. دا به چیرې غورځي کنه ته باور وکه سمینه چې ته پخپله هم په کوڅو کې ګرځېدلې زه هم ګرځېدلې یعنی د ساه اخیستو گنجایش نه په کې کنه چې له هرې خوا بدبویانې را روانې. نو د قربانی ککوي نو د قربانی په معنا هم سړی ځان پوهېږي د قربانی څه معنا. یعنی زه داسې قرباني وکړم چې بل راڅخه په تکلیف وي او بل سمسانه سي اخیستلی هر وخت بویونه ورباندې روانې. نو دا نه دي پکار. پکار یې دا کچرا له هغه کلي څخه له ښار څخه لرې وغورځول سي او صفایي ډېر خیال وساتئ. هم دغه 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 بویونه او دغه کوم شیان تاسو غورځولي دي په اصطلاح باندې چې فضله ورته وایي نو هغه باندې هغه څخه ناجوړۍ پېښېږي. نو ستاسو له دې قربانۍ څخه چې تاسو وایاست چې قبوله به وي خدای دې وکړي چې د ټولو قربانیانې قبول وي. خو د بل لپاره یې زحمت مه جوړوي خپل د ځان لپاره یې هم زحمت مه جوړوي. د ناجوړیو باعث یې مه ګرځوي چې خلک بیا ځینې ناجوړی بیا پر ډاکټرانو ګرځي. او بل دا دی چې په خوراک کې هم احتیاط کوي خلک ځینې وخت د ډاکټران په خپله وایي چې له موږ سره په خپرونو کې هم راغلی دی چې زیات د خېټې ناروغان چې د دې د اختر په شپو کې راځي چې هر څه خوري او هر چیرې خوري کنه نو په خوراک کې ډېر احتیاط پکار دی چې خوراک باید برابر وکړي. او دا نه چې هم د سمینې کره ما ډوډۍ وخوړله بیا ولاړم د عالمگیر خان کره مې ډوډۍ وخوړله بیا بل ځای ولاړم نو اخر دا رنګ دی چې خېټه راباندې غمېدلې کنه او بیا نو دا هم ډېر احتیاط پکار دی. د ماشومانو سره بیا بیخي ډېر زیات احتیاط پکار دی چې ماشومان هم د هغوی د خوراک خیال وساتل سي چې هر شی درڅخه ونه خوري. او پیسې په لاس کې هر څوک د اختر مبارکي ورکوي د کلي دوکان ته ولاړ سي هلته پاپړې اخیستي د نور شیانې اخیستي چې هغه د صحت لپاره ښه نه دي. او ډاکټران هم وخت په وخت وایي چې دا نه دي ښه. نو د هغو سره هم او بل دا یو بله مهمه موضوع دغه موږ په تیر وار هم په خپرونه کې ویلو د تیر بلکې په هر اختر کې موږ د دې یادونه کوو چې تاسو مهرباني وکړئ ماشومانو ته دغه د لوبو توپنچې او توپکونه مه وراخلئ. دغه یو مهرباني وکړئ که چیرې اخیستې هم وي ماشومان دي تاسو به وایاست چې دا ماشومان دي مڼه بس ټیک دی کنه خو دغه د هغوی پر ذهن باندې ډېر بد اثر کوي. دغه په کار نه دی چې تاسو یې په لاس ورکړئ. او دغه که د راوړي هم یا د عزت کوي چې زه خو توپک اخلم زه توپنچه اخلمه د لوبو دپاره دغه مهرباني کوي د دې
څورته حوصله افزای مکوي بلکې په کلی کې دکانونو یاغو ته ورسې یاغو ته از شا په پښتو یې پوهیږي چې مې ربانې وکړه زموږ ماشومان ته دغه توپنچې او دغه توپکانو دغه بلایو بتري مور کوي چې د هغوی پر ذهن باندې ډیر بد اثر کوي او د دې لپاره په تېرو اخترونو کې کمپینونه چلیدل ګومان کوم دې اختر کې څه خاص کمپین ورته نسته کوي هم البته موږ به تاسو خاص کوو چې دغه څخه لاس د قربانۍ د سارو سرمنه بچاله ورکوي پدې باندې هم لږ سوچ پکار دی. هر کال حکومت لخوا د پاکستان حکومت لخوا دا اعلانونه کیږي چې د قربانۍ د سارو سرمنې هغه خلکو لا مور کوي چې کم خلک د دغه سرمنو نه چې کمې پیسې بیا ترلاسه کوي نو هغه پیسې د خلکو د خلکو د تباهۍ لپاره بیا استعمالي نه ترهګرۍ د کارونو لپاره استعمالي نو دې باندې ضرور سوچ کوي چې ستاسو د قربانۍ د ساروي چې کم سرمنه ده دا چاته تل پکار دی. کوشش کوي پخپله که اغه کسله ور کوي چې څوک ضرورتمند ده تاسو په علاقې کې ګیري چاپیره به ډیر خلک چې هغه به ضرورتمند دی یو هغه به تاسو حقدار چې تاسو هغه ته دا ور کوي نو دې طرف ته هم سوچ پکار دی. هر یو اړخ ته سوچ پکار دی. ماحول به څنګه یې د قربانۍ نه پس دا هم تاسو ذمہواری ده. فلارو کوڅو کې ګندونه چرته تاسو کورونه ته هم تاسو د خپو د لاسه واپس رانه شي ولې چې په دغه لارو کوڅو کې به هم تاسو ګرځي را ګرځي کور ته به وزي رانه نه وزي نو هم تکم ګندونه تاسو بار چول دي هغه جراثیم هغه ګندګي بس تاسو کورونو ته تاسو د خپو د لارې بیا واپس راځي نو ځان په دې باندې پوهه کوي خبر کوي چې د تاسو د علاقې د میونسپل د کمیټې لخوا څه انتظامات شوي دي چې د قربانۍ د سارو ګندونه به بیا هغه څنګه سنبالي کنه دي شوي هغه ذمہوار کوي په دې باندې چې تاسو تپوستي وکي چې تاسو علاقې تاسو ذمہواری د علاقې صفائی کول نو تاسو دې ځله د قربانۍ د سارو دغه ګندګي دغه ټول راغونډولو لپاره سر تر سولو لپاره څه انتظام کړی دی نو تپوس تاسو هم کولی شئ. ځان په دې باندې هم غلی مه پاتې کوئ چې یاره بس د دو کار دی او لس ورځې هم که د کوړې د ډرم سره دغه ګند پروت وي نو دا به راځي او کمیټۍ والا به اوچتوي. نو هر طرف ته سوچ پکار دی. په هر اړخ باندې سوچ پکار دی. خپل ذمہواری پیژندل پکار دی او خپل ذمہواری پیژندلو نه پس هغې باندې هغه پوره کول هم پکار دی. یو بله مهمه خبره هغه دا ده چې څه وخت تاسو د قربانۍ څاروي حلال کوي نو هغه وینه چې هلته پرته ده سمدستي چې څرنګه هم څاروي مراکشته کړی او بیا له پوسته کوي نو هغه وینه باید چې سمدستي پرېمینځل سي او ډېر ښه که صرف وي که یو بل دارنګه شی وي صابون وي هغه ورباندې دغه سي او په اوبو باندې دغه وینه چې ده دا پرېمینځل سي هغه ځای هم دغه رنګه ککڼ پاته نه سي چې له هغه څخه هم نه جوړېني او کله کله یو څاروی نه جوړوي موږ نه پوهیږو او ټوله ډاکټران نه یو نه هر څوک د دې ماهر دی او بس موږ لاړ سو ګنج ته یا منډۍ ته او هغه څاروي واخلو بیا راوړ نو که هغه نه جوړي نو هغه نه جوړي بیا د وینې څخه بیا خوریږي نو دا پکار دی چې احتیاط وکړئ. او بل یو خواست به درته کوو چې د ماشومان چې څه وخت تاسو څاروي حلالوي مهرباني وکړئ ماشومان نزدې مور پرېږدي. ماشومان باید په یو کوټه کې وي یا لرې وي نو چې هغه دغه ونه ګوري. زیاتره ماشومان لکه ما او سمینه چې یو کنه مطلب ما خو تر اوسه پورې زه نه سم لیدلی چې څاروی حلالېږي. رښتیا درته وایم زه پخپله تر دا اوسه پورې نه سم ورته دغه کېدلی زړه مې خرابېږي نو همدارنګه دغه ماشومانو سره خو یو سټوډیوز ته به مونږ ځو ښه یو سټوډیو تاسو زړه مه خرابوئ مونږ یو سټوډیوز ته ځو په یو سټوډیوز کې به خبرې اترې هم په دغه موضوع باندې کوو او د ځوانانو په سټوډیو کې به موږ بیا د ناشنا سندره هم لرو. یوت سټوډیوز کې تاسو ته بیا هر کله وایو چې راغلی او ډیره مننه چې موږ سره یې او پروګرام ګورئ پروګرام اورئ پروګرام په حواله سره پیغامونه هم را لېږئ. ډیر زیات پیغامونه دي زه به د ټولو خو ونه ویلی شم خو سلک ډیر چې څومره ویلی شو هغه پروګرام هغه پیغامونه به ضرور په دې پروګرام کې شامل کړو. عبدالرؤف وایي چې زه اختر جان شوی خیل یم دا زه اختر جان شوی خیل یم دا ابو زبی نه سلامونه او نیکی هلی د توران دی کوم دی خبر غه زاهی جان وزیر وای چې سلامونه می قبول کړي وزیرستان شیوا ډیر سره
هغه پروگرام هغه پیغام تختی کنه برای یو دم وتختی نو هغه رانه غیب شي قربانی څاروي خو نه دي چې نتی ګوره د زاهد جان وزیر پیغام غیب شوله از موږ یو اوریدونکي چې په فیسبوک باندې پیغام هم راستولی و چې د پښتنو پر وطن دي خدای کرري راولي هم د فاریاب او د غزنی او د کابل د ورستۍ پیش را یادې سوې نو د هغه په مناسبت باندې د استاد نشناس یو سندره خو یو ډېر ښکلی پیغام دی نشناس ته بالکل همدې سندرې سره تړلی زه هم دا پیغام دی حیدر خان حیدر وایي تصویرونه ډېر شی جوړ کړي دي لاس دی او په هغې لاس کې قلم دی او هغه تصویرونه ډېر شی رالیږلي دي او ورسره لیکلي دي وایي صرف تعلیم حاصل کوي پښتنو بالکل بې تعلیمه بله چاره نشته او پوهه ده رڼا ده نو راځي هم نشناس واورو چې د غزنی او د فاریاب د غرنګ د بغلان او ورسره د کابل چې کومې پیښې وي خو نړۍ او په درې ورځو کې تر 300 زیات کسان وژل شوي نو دغه خبره ناشناس په سندره کې ځوانانو ته څه پیغام ورکوي راځئ چې په شریکې واورو ځوان دا څوک یې چې ګولې اوروې ځوان دا څوک یې چې ګولې اوروې د خپل نیکه او د بابا پر کلي دې هدیره کې د خپلوان پراته دي څوک یې پرون څوک یې پپا وشتلې ځوان دا څوک یې چې ګولې اوروې لهرلويشتي جنازه را پاتې د مرګ چغو کلې کور اخستې خوشنو جلګو باندې دوتو نګر دې وانا خبر سوې کابل اور اخستې د خدای ته پار ځوان مور وا خپل بابا پور مې نصر ورونه پر دا وراره دې دا ابې پګیش کې و وینې کرام او ما شوم خوونه ځوان تا څوک یې چې ګولې اوروې چې بیا دا سوځېدلې دشتې د پیغلو څڼو ته ګلونه راوړي بیا تڼونو ته ګلونه راوړي بلا چې واخلم مېړه نه ځوان پرېږدم مورچل دا د خونیانو ځالۍ بلا کی واخلم میڑا نیا جوانا پریدا مور چل دادا پونیانو زالے دستا دبلار ستا دتا بر خاتلان دادا رہ دنو لٹ مارانو تولے جوانا دات سوکے چھے گولے یورے شادی د غلیمانو زرنه پرتا باغ یو باندې نسړي
داد پردیو پر کاسو لوی سوی تاپس پیس لوگی نو نمڑی دی پریز دا چیس رکی دا خودرات لی ونیان پا بے گنا وی نو خیرن لاسونا پریز دا چیس رکی دا خودرات لی ونیان پبے گنا وینو خیرن لا سنا کل مور چلا گولی مور وا لالا اے چار جسم نا سکرے گنا کل مور چلا گولی مور وا ګرانو کتونکو اوریدونکو تاسو سندره واوریدله او موږ سره وس یو مرکه هم دا چې زموږ همکار مجاهد جواد کړی دا خبرې کړې دي مجاهد جواد د ډاکټر آریان حلیم سره او موضوع دا چې هر کله د قربانی ورځ راشي او ساروی نه یوازې په پاکستان کې دننه د یو خار نه بل خار ته منډه هوته وړل کیږي بلکې د افغانستان نه د نورو ایران نه هم سارو د راتلل شروع شي نو د دې د لاسا یو وایرس چې یوازې په سارو کې کانګو وایرس په نوم باندې دا انسانانو ته خورېدل شروع شي او د دې د لاسا ژوند ته هم خطر جوړېدای شي دینه به تاسو ځان څنګه بچ کوئ ډاکټر آریان حلیم په دې موضوع باندې خبرې کړې دي مجاهد جواد سره د وایس اف امریکا د وی قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو تاسو به د کانګو د وایرس په اړه هرومرو اوریدلی وی چې په 2018 کال کې په افغانستان کې 208 کسان پرې اخته شوي وو چې لاغې ډلې څخه یو څلوېخت کسان خپل ژوند له لاسه ورکړی او همدارنګه د پاکستان له بلوچستان څخه هم په تیرو کلونو کې چې کوم راپورونه راغلي وو د دغې ناروغۍ له امله یو شمېر خلکو خپل ژوند له لاسه ورکړی وو د همدې ناروغۍ په اړه د نور معلوماتو لپاره را سره له کابل نه ډاکټر صاحب آریان حلیم د سکایپ لارې ملم شوی ډاکټر صاحب ستړي مشي مننه ډاکټر صاحب د کانګو وایرس له کومه کیږي زموږ تاسو په سیمه کې خلکو ته دغه وایرس د کومې لارې رسیږي د دې کوربا یا میزبان اصل کې وحشي او ځنګلي ځناور دي چې دغه وحشي او ځنګلي ځناور څخه یو قسم خمنډر په واسطه چې په فارسي کې ورته خاناوي دغه خمنډه په واسطه باندې د کورنۍ ځناور ته یا کورنۍ څاروي ته انتقالېږي بیا د کورنۍ څاروي څخه دغه خمنډه یا د اندې تنې په واسطه باندې انسانان ته انتقالېږي یعنی کله چې انسان وچی چې د وایرس هغه سالم شخص ناروغول شي یعنی دغه وایرس لکه څنګه تاسو ویلې د خمندک یا په زینو سیمو کې کېدای شي په بیلابیلو لهجو باندې خلک ورته کنا یا ورګه یا غګانزا منګور او داسې نور نمونه هم یاد کی دا یو وړه خزنده ده او دا د سارویو په وړیو کې پیدا کیږي او لاغې لاري انسان ته راځي کچیر ته انسان ته دا وایرس را ورسیږي نو کومې نخې نخانې په دغه ډول انسانانو کې لیدل کیږي د ناروغي نخې نخانې څه دي کله چې دا وایرس انسان ته را ورسیږي نو د انسان په وجود کې شدید سردردي تبه د عضلاتو یا د غړو درد لبدواله کانګي سرګې د رانا سره اساسي دي چې موږ تاسو ته فو دی وی او ځکه لا مې چې دا خوندې دي یا ویني کې دل دي خصوصا د پوسټ لاندې یو کې څنګه خوندې دي منځره دي چې دا بدن کې یو قسم د ګلابي رنګ سری لکه په لکه چې د مون په تبابا کې د پاتیشاوي د ورو دا په مخاتي دغه فونډيدي د پولینا د وګونونا د خلینا حتی په پایته مواد کې په داس باول کې فونډيدي د دلچی دي چې په څنډه دا باول کې د تور رنګ نه تخلي همدارنګه اصالات د دلچی دي
ډاکټر صاحب کدما هغه غوري مسلمانان په لوی اختر کې قرباني کوي او سر لام داوسه زی منډی ته سروي رانی سي او د اختر په ورځو کې قرباني کوي یعنی حلالوي او کېدی شي د دغه سروي په وړیو کې لکه څنګه تاسو اشاره وکول دغه خزنده وجود ولري څنګه دوی کولای شي خپل ځان دغه وایرس څخه بچ وساتي د دې پریوینشن یا وقایع کې موږ دوه شیان په نظر کې نیسو یو د دغه ناروغي د وایرس ناپلین چې د خمندک یا کانادا دا باید لمن درې وچی چې دې کې د وزارت زراعت مسولیت دې دی یعنی کوم دین کې چې ساری ساتل کیږي کوم دین کې چې ساری خرڅول کیږي او اخیستل کیږي یعنی مطلب مې د ساروی منډی ده دلته باید دوا پاشان وشي دوا پاشي په دوه رقم باندې کیږي یو دغه مایع دوا پاشي ده چې دا اکثرا په اسم دي چې ساروی هلته سمري باید مایع دوا پاشي وشي او بل دا چې د خاورې په رقم باندې دوړې په رقم باندې دوا ده چې دا د ساروی په پوستکو باندې وخت کیږي ځکه دغه خمندک یا کنه د ساروی پوستکي پرې نښلي او د ساروی وینه یعنی د خوراک د ساروی وینه ده کله چې دغه دوا د ساروی په وینه باندې د ساروی په پوستکو باندې ووهل شي نو دغه خمندک یا کنه له منځه ځي نو که چیرته ډاکټر صاحب ډیره بخنه سره که په یو ساروی کې دغه وایرس وی او خلک د ساروی حلال کې قرباني وکي نو د په غوخه کې یا په وینه کې چې دا وایرس وی څنګه کولای شي دا غوخه پاکه کې ځکه چې خلک قرباني کوي خو غوخه خوري کنه د سلارې چارې هم که اردوونکو ته روخانه کوي لیدونکو ته چې دوی څه وکي دا غوخه څنګه پاکولای شي د یو خپل څنګه تاسو ته ما وخت چې باندې موږ باندې راشم تاسو څنګه وکړه خلک چې ساروی حلال شو دغه وایرس په تازه غوخه کې ډیر زیاتی یعنی خلک چې ساروی حلال شو په دې ساروی په بدن کې یو اسیدوز استعمال کړی دی دغه اسیدوز په تلیر ساتو کې دا وایرس لمن دوړلې شي نو باندې خاطر باندې بعض خلک دا چې عادت لري چې کله ساروی حلال کی فورا تازه غوخه څنګه راوکاږي خصوصا د ینو دیګرو درو دارو کاږي د هغه نیم پختو نیم خام خوري دغه ډیر ضرر لري دغه ډیر زر وایرس روغ انسان یا سالم انسان ته انتقالولی شي او د یو انسان د ناروغیدو باید ګرځېدلی شي او بل دغه کورونو کې چې کوم یخچالونه دي چې مثبت یو نه اثر مثبت څلور درجې سانتیګریډ په څلور ساعتو کې په یخچال کې د غوخه وساتل شي هم دغه وایرس له منځه تللی شي بل دغه وایرس د تودوخې په مقابل کې ډېر نو شي په باغ کې شوکیان دي لکه نیم پخته غوښه دغو ته زه دغه توصیه کوم چې کوشش دې وکړي چې دغه غوښه ښه صحیح پخه شي یعنې په دیګ بخار یا پرشر کوکر کې باید پخه شي که نه بهترین شی دیګ بخار دغه دیګ بخار چې دی تقریبا د دې حرارت چې دی د سلو نه هم زیاتیږي نو هغه غوښه بیا خطر نه وتلي ولو که هغه ساروی مریض هم وي هم انسان ته تاوان نشي رسولی ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب کور مو ودان چې وخت مو راکړ په دې اړه به راتلونکو خپرونو کې بشپړ یو ساعت په دې موضوع وغږیږو په دې روغتیایي ستونزې باندې کور مو ودان یوه نړۍ مننه سلامت تاسو نه مننه چې موږ وخت راکړئ د وایس اف امریکا دیوا د کډرمن اوریدونکو تاسو د ډاکټر آرین حلیم خبري واوریدلې چې هم د کانګو وایرس په اړه دی او وایي چې دغه وایرس په چې کوم څاروي دی په هغه کې یو خاص ډول چچړ چې ورته وایي پښتو کې ورته منګور هم وایي ژغان ورته وایي اوراګه ورته وایي کنه ډیر نمونه دي د دې څخه پیښیږي او دا هم هلته د په دا وړیو کې پټوي او بیا دغه څاروي چچی نو
بیا له هغه څخه د هغه وینه خراب سی او بیا هم دغه نه جوړی که انسان دا غوښه وخوري نو بیا ورته پیشي جنو په غوښه کې ډاکټر صاحب دا یو خبره وکړه چې باید ډیر احتیاط وسی یو خو دا دی چې تازه غوښه ونه خوړل سی هغه څخه ډیر احتیاط وسی چې دا غوښه یو څلورویشت ګنټې ورباندې تیر سي یعنی که نن حلال سوی دی نو سبا بیا همدغه وخت یا بیا په فریج کې کښېښول سي او بل دا دی چې که خوري هم نو په کوکر کې پخسی ش او بیا دا غوښه وخوړل سي یعنی هغه وایرس چې دی هغه ختم کړي سي او نشانی دا ده که څوک هم په دغه وایرس ورته چاته لګیږي نو د سر درد د ټوله بدن درد د تبه او سترګې له رڼا څخه یا د لمر څخه حساسیت پیدا کړي ورسره که دا زړیږي نو بیا له پزې څخه وینه راتویږي د غاښو له ووري څخه وینه راتویږي همدارنګه له نوکانو څخه د بدن له یو نه یو برخې څخه بیا وینه بایدل شروع سي هغه په دې چې وینه نرمه سي په وینه کې چې کم خپل وایټ سیلز ورته وایي سپینه برخه چې د وینې هغه کمه سي نو بیا فورا ډاکټرانو ته او په تقریبا په هر هسپتال کې د کانګو د مریضانو دپاره خاص واډونه ایښول سوي دي او د دغه کانګو د مریض چې هغه وینه که څوک یو چاته ولګیږي یا د چا لاس یا د بدن یو بل شي سره هغه وینه ولګیږي نو هغه سړی هم باید احتیاط وکړي او د کانګو د وایرس ټیسټونه وکړي دا ډیر لازمي دی ولې په دې چې دا بیا خوریږي له یو څخه بل ته او کوم پام کړی وي چې هسپتالونو ته تللی یاست نو هلته آیسولیټډ وارډز ورته وایي یعنې ډېر یو ځانګړی وارډ وي هلته چې ډاکټر هم ورځي هغه هم ځان پوره پیچلی وي ځان یې پټ کړی وي چې دغه وایرس هغه ته ونه لګیږي نو خدای دې وکړي چې ټوله هم محفوظه یاست خدای مو وساته خو بیا هم که چیرې دا رنګ وینو پکار دی چې سمدستي علاج وسي بالکل لږ شانتي وخت به زه هم د فیسبوک پیغامونو ته ورکړو او بالکل عارف وزیر وایي چې د کراچۍ نه سلامونه دواړو ته ډېر ښکلی پروګرام کوي موضوع مو ډېره ښکلې ده نعیم الله داوړ وایي سلام کاکړ صاحب اردو کې لیکل دی یہ میرا پہلا میسج ہے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا دوبارہ موقع نہیں ملے گا کیونکہ میں وزیرستان جا رہا ہوں خدا دی گرتا پا خیر راو رسوا او خدا دی وکی چی سفر دی پا خیر وی زیارہ دا تب دا اختر دا پارزی اختر دی پا خیر و پا خوشحالی وی تیرسا او بیرتا چرا سی بیا ہم پیغام راو رسوا نو داد رفی اللہ اچکزی وائی ہیلو هاي رفیع الله صاحب او نور پیغامونه دلته کې راغلي غا نو دا شعر یو ملګری را لېږلې ده خو زه به ونه ویلې شم شعر را لېږلې خلک ګډ ماډو بيزه مزلې شي نه خیر ده دو شعر دو کې دي چې شعر قرباني کوي کنه پختر کې شمس خان وای د پیشین څخه شمس خان یما کاکر صاحب او سمینه باجی سلامونه دلته په پیشین کې پسونه او غواګانې ډېری ګرانی دي او د غریب ولس هیڅ وس نه رسیږي چې قرباني وکړي خلک په گنج کې ګرځي را ګرځي خو سوداګانې نه کیږي قرباني تر وسه پوری د اول لور خو سمینه باجی وعلیکم سلام وای زه هم وعلیکم سلام وایم د غرنګ ده کنه بالکل دقیق او بیا چې کواګانې ګرانی دي کپسونه ګران دي خبره تر وسه پوری ده چې څوک وس نه لري او څوک نسی کولی او قرباني ور باندې واجب نه ده نو ضروری نه ده چې تاسو یې واخلئ کنه یو بیا ډنګر منګر شی مو اخستی یو په ګرانه بیا نو تر دې دا شدی چې وای نه کوي ولی په دې قرباني د شتمن د پاره ده او چې ور باندې واجب سي هغه وخت نه که ځان تر پورونو ملاندې کوي او نه جوړه څاروي مه اخلي کنه بالکل همدغه شانتې ده او ملک لایر خان مداخل وای د هر تنگی اوسیدونکو اول لر بر پختون ته د لوی اختر مبارکی وای ما او یو من پیغام غیب نشی چې راتین کما بل دا چې اختر کې اکثر خلک ساروی قیمت زار سوی د دو په پختو باندې زدومره پوی نه شو ما د لسو زرو ساروی په خاوی د ساروی قیمت ډیر زیات خای کنه د لسو زرو ساروی په 15000 خرڅوي دا ظلم دی دا کار چې څوک و نکړي هر څو قیمت ارزان کړي بیا به ډیره ښه خبره ای او محمد ګل وای زه محمد ګل او محمد یوسف د ډیو ریډیو ټولو کارکونکو ته د مؤذن غیب شو
مړه کاکړ سیب څه وکړو قصور نه دی که نه ما خو میسج نه دی زغلول نه ما ورکړه نه نو ما خو تاسو نه ګیله ونه کړه ما یې زه څه وکړم نو پیغام وتښتي که نه ما په دې ویا نو پیغام ته هم پړ عظیم ترین وایي چې وایي د عظیم ترین د پیشین نه سلام مې قبول کوي کاکړ صاحب او سمینه بیبي ستاسو خبرون خبرونه په فیسبوک اورو او د ډاکټر خبرې مې واورېدې چې هم ستاسو په ګټه رسېدلې وي. عبدالرشید وایي چې زه رشید د شانګلې نه او ستاسو پروګرام ډېر ښایسته دی اختر مو مبارک شه. خیر پاک کاکړ فرهاد الله فانی شاکر وزیر ارباب عبدالله کاسی ګل محمود واجد الله سلامونه را لېږلي دي احمد احمد هم سلامونه را لېږلي محمد اقبال صدف وایي د خوست ولایت د باک ولسوالۍ نه محمد اقبال صدف سلامونه تاسو دواړو ته وایم پروګرام اورم خوندې اخلم او عبدالصادق یوسف خیل ظفر الله زلاند فضل وحید پختون نور الدین کاکړ لیکل دی سي دی نور الدین کاکړ به خو په انګریزي کې د غشانتی لیکل ښه سلامونه وای حضرت ولی وای چې سلامونه مې قبول کړي د ملایشیا ناستا سو پروگرام ګورم اختر مو په اډوانس کې مبارک شه ملخه هم په اډوانس کې لوی اختر مبارک او خدای دې د اختر نیک مرغ او بختور کړي عبدالله اوریدونکو باندې بالکل عبدالغفار سلیم زئی وای چې السلام علیکم سمینه خورتا ته کاکړ سیب ته په اډوانس کې د اختر مبارکي وایم نو د ټولو دوستانو څخه هیله کوم چې افغانانو ټولو مسلمانانو ته د زړه د کومې دعا وکړي عبدالغفار د لورلای څخه زموږ له خوا هم همچنان بالکل شمشیر اپریدی وای چې سلامونه زموږ خلک قده وتختید قربانی د دې د پاره کوي چې څوک راته په غور ونه کی که وسلری او کنا ریحان میرعلی په دغه باندې دوی خبرې ستا په کار کول په کار دی بیخي کول بالکل مهرباني وکړه نو پختنو کې خدا د پیغور مسله شته ده پختنو کې خدا پیغور کیسه بیخی شته ده او دیس شته ده چې پیغور ډیر دی هغه ایگو چورته وي بل انا ډیره زیاته ده انا خو خیر موجود انا ته وای نه نه عین والا انا الف انا نه دا عین والا انا اما زد دی نه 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 دا الف والا انا دا رښتیا عین والا نوم د پاره ده انا چې د موجود نه ته وای خدا انا نه انا ایگو ده زه ایگو دا په ایگو بیا خلاص مطلب زد دی زد دی ځان څه ګڼل دی ځان خپل پوزا چې کوم ده هغه ټولو نه زیاته هغه څه ورته وایي بره ګڼل دی نه دا هغه جګه نه کنه دا په هغه سوچ په اعتبار باندې کنه چې پوزا یا سر مې چاته ټیټ نه شي یا څوک راته خبرې ونه کړي او بس زما خبره چې دا هغه د ټولو نه افضله ده او زه د ټولو نه زیات ښه پوهېږم د چا خبره به نه اورم دا شیزونه خو په پښتنو کې شته دغه مشران خبره کوي کنه وایي چې لکه په خاوره کې اخکلی دي نو هم دغه شانتي دي ډیر زیات دي پکې که څوک قرباني کولی شي او که نشي کولی څوک پودي هغه کې نسته څوک چې چا علم ترلاسه کړی چا چې سبقونه ویلي دي تعلیم یې کړی په هغه کې دا شی نسته هغه پوهیږي ماحول پورې هم ده چې په خلک په کم ماحول کې اوسیږي او په هغه ماحول کې سخوي جوړ شوی دی د خلکو هغه په حساب باندې هم ډیر خلک زی بیا سوچ موش نه کوي نو که په یو علاقه کې دا رواج جوړ شوی دی اسمو رواج هم دی بلکې دا به وایي چې بلکې اوس به دا رنګ کوي چې لنډه کول پدې چې دا خبرونه وخت په ختم دوی او سندره هم د سارا سره ډیر خوندور سندره سره چې دا د قربانی او دغه کیسې باید په غور جوړ نه کی کړي وسلری خو مهرباني وکي ورسې قربانی وکي او ش زورور قربانی وکي په غریبانو باندې او ویشي په مسکینانو او ویشي خدای سي قربانی نه قبول کی او دا چې پورونه ورته کوي قرضې ورته اخلي او بیا قربانی نه کوي ګمان کوم چې شبه نه وي ولې په دې هغه پور هم بیرته ورکوي دا رنګ نه دی چې هغه بیا نه دوی هم ورځ بیرته بیا پور وړي یا قرضدار چې هغه بیا کورته ولاړي دروازه به درته کوي خو د قربانی په مسله ټولو نه لاول ځان پویول د مذهب په اعتبار سره د شریعت په اعتبار سره ډیر زیات ضروری دی کستا سو علاقه کې څوک د سی پوها علم دی چې هغه خالی اوریدل خبرې نه کوي بلکې هغه علم کړي دی او هغه په ځان پویا کړي دی هغه کتابونه ویلي دي دا بالکل د کار خبره وکړه زما د طبیعت سره سم خبره دی وکړه
چې یو دوه کتاب ویلی او چې هر څوک عالم نه وي کنه نو دا په کار کې مذهبي خلکو سره خبرې کوي چې هغه ش پوره عالم وي ش سر په خلاص وي کنه نو بیا د هغه سره خبره وکي هسې نه چې خو دا به تاسو په خپل لټوي دا په میډیا باندې هم ډیر پروګرامونه کیږي هغه کې هم تاسو اوریدای شئ کته شئ یو به تاسو خپل علاقه کې خامخادسي خلک به چې هغه به ک عالمان نه دي خو هغه به په دې باندې خ علم کړي هغه به ځان پویا کړي د قرباني په مسلو باندې هغه نه تپوس وکي دینی علم به هم کړي دنیاوی علم به هم کړي خ عالمان سره به په دې باندې خبرې کړي هغه نه به ځان پوه کړي لاول د قرباني په مسله د دین او د شریعت په حساب ځان پوه کړي بیا خپل حالات ته وګوري چې آیا تاسو ته دغه ګام اغستل یا دغه فیصله کول پکار دی او کنه دی پکار نو هم دې سره به دغه پروگرام هم ختم کو بیا به هم تاسو د پاره دغه شانتي موضوعاتو باندې پروگرامونه راوړو او پتلوتلو کې به سندره به هم اوریدونکو ته ډالۍ سندره به ورته وړاندې کو کدر من اوریدونکو ته او موږ به هم په اډوانس کې اختر مبارکي ورته وایو کنه خوته دی و کې چې د دې اختر خوندور او بختور وي او سندره د سارا سحر په ژغ باندې تاسو به سندره اوري ز او سمینا احسان اجازه غواړو دلته پمن تل خوشاله سلوړی او بریالي اوسئ.